دوه کړه دم عذاب کیږي. باروتو عمر زله له ویل على رسلك عمر وی خلاص شه. عمر صاحب دا خبره کوي چې وردانه من رسول الله وفات شوی. په دې خوا کې وسره وبوي په دې کې به د لاس کته کو په خپل تندي او شونډه مبارک باندې به راخلي او دا خبره به کوله چې لا اله الا الله ان للموت سکرات. نشته حقدار د بندګۍ شوا د الله نه دا مرګ نشي بچیږي عمر کې نه راشي هغه څنګه الله د نو ګور ارسړي باندې مر راشي دا ټول محتاج او یا ساته د مرګ ورې سخت تکلیف دی. رسول الله فرمایي چې انسان باندې مر راشي ودا د سخت زور لري لکه سړی چې د ژوند لیک چیلینه سرمنو باشي. دغه کیفیت عائشہ به فرمایي زنور د چا د ژوند نه پسخېږم مزن کدن لا پر رسول الله باندې دومره تکلیف راغی. ودا خبره به کوله عائشہ رضی الله عنها فرمایي دغه وجه دا چې الله رب العزت اوس په یو بل سفر باندې رواني د اخرت او د غیر پر تیارې پکار دی. ان شاء الله کله به دا خبره کوو د شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله په حواله چې د خپل زونه رب العالمین په طرف باندې څنګه موږ روان کو دغه کله د شهزاد موږ برابر کو. وې دی وخت کې جبرئیل هم د کوټه کې او ملک الموت راغی. ملک الموت چې چا خپل ورزي بغیر د اجازه نه ډایرک الته ورزي روح ته اخلي دا یو دسته ده یو ملګری به بشره وچش او د دخول دن بیا خو چې راځي غوونه اجازه طلب کوي نو وی ویلي یا رسول الله کته شرط په دنیا کې پاتې کیږي الله دې ګوره پرې دی او کله الله خو راځي چې روح اخلم. هغه جبرئیل وکاته جبرئیل چې کله وکاته نو جبرئیل علیه السلام څنګه خو استاد دی وی دور د دې اشاره وکړه چې یا رسول الله الله رب العزت ملاقات لا ډیر لیوال دی الله سره ډیر مینه ده لکه دې ملګرو سره چې بتیجه کې تی او دې خوشالي کې دغه څنګه ورته لم ته خوخي هغه دنیا والا وی ویل زه پاګه طرف باندې. عائشہ رضی الله عنها فرمایي چې دا سخت اور باندې رااله نو دغه خبره به کولی معن اللهم مع النبيين يلا د انبيو سره مراجمه صديقين سره صالحين سره شهدا سره اللهم الرفيق الاعلى اللهم اغفر لي وارحمني الله مالا بخنه وکا. محمد رسول الله دا خبره کوي چې الله موږ له بخنه وکا د ورځې بیا کرته اصل کړه د الله نه بکنه غواړي داس موږ تربيت کوي چې انساني کوي چې خلکو تاسو به رب العالمین نه خامخه بکنه غواړي سره دې چې موږ نبی ګناګارم نه دي. ودالاس مبارک دې شو چت کړه او دا ما بریغي کې نیولې اسمان په طرف باندې کاته چې روح په دې وخت کې قبض شو د الله مبارک په دې بدن باندې آرام سره را پریوت سر اسما بریغي کې ودا سر اسما دې وګیل لاړو ځکه روح ته لاړو. عائشہ رضی الله عنها فرمایي چې نور څه بزام باندې پوه نه شوم غیر اختیاري زمانہ چې قوتي جړه رااله مړي کې دا جړه غریوانونه او د قشن شول دا ناروا خو لیکن عائشہ رضی الله عنها هغه څه چې غریوان شتولې و چې می شروع کړی د بل کوټه کې زنانه وی ودا کو خو وراله محمد رسول الله باندې چې بری خو دا واغو چې شروع جړه شروع کړو ما زیات وژړل به اوس ارمان کوي وکاش د محمد رسول الله دا سر مبارک ما په خپل ورون باندې خودلې وي او به د خلک راغلی وي د الله د نبی د حالت نه خبر وشي دا وفات شوی خو چې دا خو کشتره زنانم و تقریبا رسول الله چې کله وفات کیږي د تلس کلو په عمر د پاتې کیږي و بار د خبر شکر والا چې رسول الله دنیا نه رخصت شو. عباس مخکنه خبرو وجه دا چې علي رضی الله عنه ورځ وچا بوختنه وکړه یا علي رسول الله څنګه دی و قسم په الله چې ډیر خري. عباس ورته غوسه شو لا تقول دسه مو چې دا خري هغه ملکیږي نور زمونږ د عبدالمطلب بچین چې کله مړکیږي و د امر دغه په دې مخونه کې مونږ معلومو مونږه ګورو او ورشه دا بوختنه ته وکړه چې ستانه بورسه سو خري پي علي شبي زه خدای نشم کولای ولی ویغه د مرګ په څنګهدن په حالت کې کې دي چې شي چې تاسو د نوې نور سودي به تر قیامت پورې زمونږ مرګ له نوبت ناراضي و انت احکم ته ډېر پوي اصلي علي و دې وخت کې بار اوازي د شروع شو چې رسول الله وفات شو. جمعات کې خلک خبر شو بازار کې خبر شو. انس بن مالک فرمایي وزمانه رب العالمین باندې قسم چې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خادم دی و رسول الله چې کله مدینه راغله د مدینه د منوره ورته پړقیدله خو چې کله محمد رسول الله وفات شو ایسه د مدینه خړه معلومه ده تورا فاطمه الزهرا ویلي صبت علی مصائب لو انها صبت على الايام سبن لياليها دشي مصیبتونه په ما باندې را لکه دا چرته بشپو باندې راشي ورځو باندې راشي هغه مشبيش سفیر زلن هویل چې دا محمد رسول الله ترور و موږ په دې باندې خپنو چې رسول الله د دنیا نه لاړو بلکې په دې باندې خپایو چې جبرئیل نور د خپل نه راشي
ورسره راځي ابو بکر او عمر صاحب د ام ایمن خو له ورغله د رسول الله دایوا د پلار وینځه و هغه څه بشړا شو ابو بکر صاحب ورته ویلي چې ته ولې شړې رسول الله خو د دنیا نه لاړو دا خو مزو کړي هغه ویلې زه په دې باندې نه غواړم چې د دنیا نه لاړو وي شړا مال په دې راځي چې جبريل څنګه دې کړل نور نه راځي مخکې به جبريل چې راتو څنګه رسول الله دلته واغې 200 اشناو هغه بنش بعض ملګرو له وسوسې ولګېدي عثمان بن عفان بالکل دغه جبه کار پرې خو دو علي شه بدا خبره کوله ما به انسانان لیدل هغه څنګه بتلم چې څوک مالونه وایي چې رسول الله وفات شو بعض ملګرو په سر باندې صدرونه راوښله وای شړل بعض ملګرو دغه خبره وکړه چې کاش موږ دشت له وځو باغې ته کې سم دا ډېر تشکو وژاړو چې زمونږ پلان رسول الله لاړو نو په دنیا کې زمونږ څه عمر رضی الله تعالی راويستا او دا خبره وکړه چې ارشا ویل چې محمد صلی الله علیه وسلم وفات شوی قسم بالله چې سر ورته وامه رسول الله باندې بهوشي راغلی دا د شیدل کې موسی علیه السلام یو وخت د پاره ودا بهوشي برته هوش کې شي او بیا بس موږ سره دلته منافقان د ژوندۍ او محمد رسول الله د زید دي منافقان نصرونه منغو سنه ورقه غیزه طرف باندې ابو بکر شیب لاړو درې مله د مدینه منوره نه وړاندې رسول الله په اجازه تلاړو څنګه د ابو بکر شیب خزل ته څه خرشه وراوړله عائشہ رضی الله عنها فرمایي چې موږ به څوک ولې چې بلار راشه د دې صورت حال دی عمر ابن الخطاب دا ویل چې ګوره دا خبره د شانوانه ورم چې محمد صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی ابو بکر شیب شکل جمعه لراځي واره مخکې کور لاړ شم اسنه چې رسول الله باندې بکله سکتر اتله چې ال تلاړو اجازه طلب کړه خپل لور کوټه ده چې اجازه طلب کړه به سلام واچو قرباني سلام قر والا باندې سلام وکړ دی به ویلې چې رسول الله چرته عائشہ رضی الله عنها ورته ویلي ایز مبلارا دې کوټه کې دروازه شکل اخلاص کړه کټ کې محمد صلی الله علیه وسلم پروت تیر پاسه به صدر اچولې شوی دی ابو بکر شپ ته دا صدر اوچت دستور کو په دې منځ کې ورته خپل خپل مبارک کې خدا او زيت وجړل او مچي کې به ورته ویلې به ابي و امي يا رسول الله یا رسول الله زما مور پلار ته قربان قسم په الله چې کله ژوندې وي او څومره خوشبو سره بدن نه راوته وځ د دنیا نه رخصت او مقشان خوشبو نه را روانه ده او ډېر انتهي زيت وجړل وی ویل تاسو من خليلي تاسو من رسولي او ته باندې الله رب العزت عمر راوشه دوباره مرته باندې نه راولي ذکر در باندې نه راولي چې دا ما کو تکلیف دی دوه کړه دې نه عذاب کیږي باروتو عمر زله له ویل على رسلك عمر وی خلاص شه عمر شپ دا خبره کوي چې وردانه من رسول الله وفات شوی وی ویل على رسلك د جمعه په کونج کې ابو بکر شپ ودرېدو عمر زله د جمعه په کونج کې ولاړ دی او به د شیطان ویلي ما محمد صلی الله علیه وسلم نه مگر د الله رسول دی د باندې مرګم راځي تاسو وشه او ویلي من كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت اے ملګرو څوک چې د الله بندگی کوي الله ژوند دې مړ کیږي نه ومن كان يعبد محمدا الا فإن محمدا قد مات څوک چې د محمد بندگی کوي محمد خلاړو هغه دنیا ده عمر رضی الله عنه کوچ کې ولار دي ملګرو له ویله هاذه فی کتاب الله هاذه فی کتاب الله دایت الله په کتاب کې شامل ملګرو ورته وشا وشتره به ورته دایت الله په کتاب شته وچشتره عمر سے فرمایي زما راخپیره ماته شو زبره پوزه باندې را پرې ودم برې زمکه او اوس معلومه کړ چې محمد رسول الله وفات شوی دی یقیني چې دا لاړو د منځو وخت چې راغی ابو بکر سے بلال له ویل شه بلال اذان وکړه بلال رضی الله عنه ویل والله قسم په الله چې نور ځان د قیامت نه کوم محمد رسول الله د نیو سره اذان وکړه د تاسو سوې دا خو رسول الله دلته وشي ما بازانونه کول اذان بهتر عمل دی او شت عمل دی لیکن بلال صاحب شدا خبره وکړه وجه دا وجه محمد رسول الله سره مینه زیاته و ابو بکر صاحب ویل شه ابو بکر زنور د مدینې نه زما زما محبوب محمد صلی الله علیه وسلم بدیږي کې نشه زما قیدی غم دیږي کې